ننګرهار کې د جمعیت اصلاح ټولنې غړیو د تاوتریخوالي د کمیدو اونۍ ملاتړ وکړ او غوښتنه یې وکړه چې روان نسبي اوربندې په دایمي اوربند او اصول بدل شي. زمونږ هدف همدا ده چې دغه نسبي اوربند یا د تاوتریخوالي کموالی دا په اوربند باندې بدل شي او اوربند بلاخره په دایمي او مستمره سوله باندې چې هغه ټول افغانستان راونغاړي پداسې سوله باندې بدل ټولو جهتونو نه بلکې د سیمایزو هیوادونو نه گاونډیارو نه د ټولو نړیوالو دا مغوښتنه ده چې د یقینا یو فرصت چې دا د سولې کمی خبرې شروع شوي د ملاتړ وکي او هر هغه څوک چې د دې سبوتاش کول غواړي او د دې کې خند او مانی واقع کیږي هغه مونږه د دین سره جفا کړو د دې خاورې سره جفا کړو د ټولو نړۍ د امن سره جفا کړو. د قومي مشانه او دینی عالمان وی ولس نور له جنگ ویني توې د نستړی شوه او اوس د دې وخت را رسیدل چې د سولې په فضا کې آرام ژوند وکړي. دوی پر داخلي سیاسونو هم غږ وکړ چې خپل منځي تاوتریخوالی پرېږدي او د سولې پروسې د پیاوړتیا لپاره کار وکړي. نو دې لپاره چې افغانان نور دې آرام ساولي او دلته خپل ژوند ته ادامه ورکړي زما د ټولو سیاسینو نه د دولت نه یوه هیله هم دا ده چې زیاته ترجیح سولې ته ورکړي او د سولې په رابطه باندې که د قربانۍ زیارت للو دوی بار قربانی ته هم حاضر شي. موږ د خپل داخلي افغانانو او مشرتابه نه دا غوښتنه کوو چې په اخلاص دې سولې ته مټي را بډوي او نور د الله روي وکي د خپل چوکۍ او د خپل قدرت او د خپل شخصي اقتدار په خاطر د نور د ملت په یونو کې نه لمبي او د خپل قدرت او شخصي اغراض نه تیر شي او د ملت ته یو داسې پایدار صلح راوړي چې دا ملت د دې څلويخ کاله جنگ نه نور ستړي شوی دی. له هغه وروسته چې د وسلوالو طالبانو او امریکایي چارواکو ترمنځ د سولې برخه کې د تاوتریخوالي د کمیدو هوکړه شوې د ننګرهار ترڅنګ د هیواد په ډیرو ولایتونو کې د تاوتریخوالي د کمیدو د خوښۍ او د نمانځلو ترڅنګ د سولې او دایمي اوربند غوښتنه کیږي.